سلامون دوستانو، نن زمونږ وینټډ کې کلاس 5 دی، یعنی پارت 5. په دې کې به تاسو طریقه ښیم چې مونږ د وینټډ نه پیسې څنګه وډرا کوو. کله چې مونږ سامان خرڅ کوو، پیسې زمونږ وینټډ اکاونټ ته راشي، نو نه پس مونږ خپل بینک اکاونټ ته څنګه ټرانسفر کوو. د نه مخکې ویډیو کې تاسو ته ما طریقه وښوده چې مونږ په وینټډ کې خپل بینک اکاونټ څنګه اډ کوو، او په دې کې زه تاسو ته کمپلیټ طریقه ښیم چې مونږ پیسې څنګه خپل بینک اکاونټ ته ټرانسفر کوو، وډرا کوو څنګه. نو ویډیو تر اخره پورې وګورئ، سکیپ کوئ مه، او که چینل باندې نوي یاستئ نو چینل ضرور سبسکرایب کړئ او بیل آیکن د نه هیر نشي چې د هر نوي ویډیو باره کې تاسو ته نوټیفیکیشن درشي. راځئ ما سره اوسئ، ویډیو تر اخره پورې وګورئ. خپل وینټډ ته وینټډ به اوپن کړو. وینټډ اوپن کول نه پس پروفایل باندې به کلیک کړو. پروفایل کلیک کول نه پس دلته موږ سره لیکلی بیلنس، په دې باندې به کلیک کړو. چې په دې باندې کلیک کول تاسو ګوره موږ سره اویلیبل بیلنس چې دی هغه 13 یورو دی، او پاس موږ سره 80 یورو په دې کې لاندې دی راغلي، هغه پینډینګ کې دي. نو دغه 18 دا موږ وډرا کولی شو، هغه 80 نشو وډرا کولی ځکه چې هغه پینډینګ کې دی. اوس سپوز موږ اکاونټ ته د وینټډ اکاونټ ته نه دی راغلي، هغه سامان موږ لیږلی دی خو په لار باندې اوسه پورې کسانو ته نه رسېږي. چې کله کسانو ته ورسېږي او هغه سامان وګوري چې بالکل اوکې دی، د هغې نه پس زموږ پیسې ریلیز کېږي، بیا دلته راځي اویلیبل ته. خو اویلیبل بیلنس چې دا موږ وډرا کولی شو. دلته موږ سره لاندې لیکلی، ګورئ دې لاندې لیکلی وډرا، په دې باندې موږ کلیک کړو. وډرا باندې چې کلیک کړو، بینک اکاونټ به تاسو پکې مخکې نه اډ کړی وي. دلته زه غواړم چې 18 یورو ترې نه وډرا کړم، نو زه به ورته ولیکم 18. که ته مثلا 15 وډرا کول غواړې، څومره وډرا کول غواړې هغه به دلته ولیکې، چې هر څومره وډرا کول غواړې هغه به ولیکې. زه لیکم ټولې، نو 18 مې کړه او وډرا ټو بینک اکاونټ په دې باندې به کلیک. چې په دې باندې کلیک کړم، دا پیسې دې نه وډرا شي. دا اوس دلته لیکلي نن 20 تاریخ نه ما وډرا کړې، دا وایي چې 20 تاریخ نه مخکې به ستا اکاونټ ته راشي، یعنې 20 تاریخه پر به ستا اکاونټ ته راشي. دې خو ډېر ټایم ورکړو، خو دا 2 ورځو کې راځي، یا سبا یا بل سبا به دا راشي. سبا خو نه راځي، خو بل سبا به دا خامخا زما بینک اکاونټ ته راشي. نو په دې طریقه باندې موږ د وینټډ اکاونټ نه پیسې خپل بینک اکاونټ ته ټرانسفر کوو. امید کوم چې ویډیو مې خوښه شوې وي. په نیکسټ ویډیو کې به انشاءالله په نیکسټ ټاپک باندې خبرې کوم. په الله سپارم، ښه وخت. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ.